بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو تاسو وینئ نن زه د هغه شخصیت سره د هغې ماشوم سره کوم کې چې ټیلنټ دی د سکیټنګ تاسو وکتل یو څو ورځې مخکې په دې یوټیوب باندې په واتس اپ باندې د هغې ویډیوګانې وایرل شوي دي او داسې ویډیوګانې وایرل شوي چې په هغې باندې د یورپ او د ایشیا چې څونه د دنیا د هغې د ملکونو نه چې کوم دی نو میسیجونه د هغه په هغه سکیټنګ باندې په ویډیوز باندې رالي په هغې ډېر لوی او ټیلنټ دی الله پاک هغه له ډېر ښه ټیلنټ ورکړی دی بل هغه چې کوم دی نو ډېر کم عمره دی مونږ چې کوم دی هغه سره میلو شو د هغه سره زمونږ خبرې وشو یقینا چې کومې خبرې مونږ وکړې نو ډېرې د فکر او د سوچ خبرې دي هغه ماشوم به چې کوم دی هغه تاسو سره هغه پلیر مونږ میلاو تاسو چېرته هم وځئ مونږ سره اوسئ الرحمن الرحیم زه ستاسو ډېره شکریه ادا کوم او د پښتو نیوز ډېره شکریه ادا کوم چې تاسو ما له رالې او زما حوصله افزایي مو وکړه چې تاسو زما ویډیوز په فیسبوک او په یوټیوب باندې ګورئ نو جي دا زما ویډیوز دي او زما نوم عادل خان دی چې د بچپن نه والې تر د نن وخته پورې زه دا گیم کوم او زما استاد نشته دا په ما کې یو قدرتي او ټیلنټ دی 17 سال ما په دې روډونو باندې سکیټینګ وکړو او د افسوس خبره دا ده چې مردان کې ښکلي ښکلي سپورټ کمپلیکس شته خو هغې ته یې غټې غټې تالې والې دي مونږ ورشو د هغې مخې ته ودرېږو خو مونږ دننه نه پرېږدي سکیټینګ کوم پولیس هم مونږ نه پرېږدي او چې سپورټ کمپلیکس ته لاړ شو نو هلته کې هم هغې ته غټې غټې تالې والې دي مونږ نه پرېږدي نو اخر مونږ چېرته لاړ شو دا د پاکستان مستقبل او زموږ را محنت دا به هسې ضایع شي دا درخواست کوم مهرباني وکړئ موږ دپاره یو اکیډمي جوړه کړئ او دا سپورټ کمپلیکس موږ ته کولو کې نشته خو چېرې موږ ته فیسلیټیز او دا اکیډمي جوړه شوه نو هغه ورځ لرې نه ده چې دا ټیلنټ به د پاکستان نمایندګي کوي پاکستان زنده باد جی ګرانو کتونکو تاسو ولیدله د عادل خان خبرې عادل خان یقینا چې د سکیټنګ یو ډېر لوی مهارت لري په دې کې او دا گیم ډیر ښه طریقې سره دی کوي د دې خبرې تاسو اورېدلې دي لږه ګیله مو کړله حالانکې دې ته فیسلیټیز هم نو د فیسلیټیز باوجود په دې کې چې کوم ټیلنټ و نو هغې د دنیا ته شوق و د مردان ته شوق و د هغه ذمهدارو خلکو ته شوق و څوک چې ناست دي او د دې سلیکشن یې کوي نو زه هغه سلیکټر ته وایم چې موږ سره داسې بوچي موجود دي چې په هغې کې قدرتي نیچرلی ټیلنټ موجود دی د سکیټنګ دې ته د فیسلیټیز چې کوم دی نو ډېر لوی کمې دی دې ته لہذا فیسلیټیز پرووایډ کول پکار دي دلته کمپلیکس سپورټس کمپلیکس چې کوم دی نو شته ګراؤنډ هم شته هغې ته تالې لګېدلې مهرباني وکړئ دا دوه لوی پنډونه چې راځي دې ګراؤنډونو دپاره د دې بچو دپاره نو په دې باندې د دې په ټیلنټ باندې لګول پکار دي سبا له به دا بچي زموږ نمایندګي کوي د پاکستان نو مهرباني وکړئ د دې دا کومې ګیلې چې دا ختمې کړئ او د دې دپاره اکیډمي جوړول پکار دي ولې چې دا ټیلنټ رس ته رزه راځي بهر راځي نو نن عادل راغی سبا له به دا عادل چې کوم دی دې به داسې نور عادلان پیدا کړي هغوی به مخې ته راشي دا ټیلنټ چې اکیډمي وي دا ټیلنټ وظیفه به را او د خپل پاکستان نوم د خپل نوم د ملک نوم به چې کوم دی به روښانه کوي نو موږ له پکاري چې د دې بچو حوصله افزایي مو کړو د دې مرسته مو کړو او دې کې چې دا ټیلنټ دی چې دا مخکې بوځو زمونږ نن عادل خان سره چې دا کوم خبرې اترې وشي یقینا چې دا ډېر زبردست ټیلنټ دی په دې کې نیچرل ټیلنټ دی حکومت نه بیا دی دا مطالبه کوي او دا مطالبه ته هم کړه چې دا سپورټس کمپلیکس کې کومې تحلیې والي شوي ګیټونو ته دا دې لرې کړي او دا کومه اکیډمي چې دا دې اوپن کړي د دې بله خبره هم دا ده چې زه یوازې سکیټنګ نه جیو اکیډمي هم چلولی شم نو داسې بچي چې کوم دی دا د دې پاکستان مستقبل دی دا د دې مردان مستقبل دی لہذا د داسې بچو د خیال وساتلی شي او د دې بچو چې دا کم دغې کړی دی محنت یې کړی نو د دې محنت صله ورکول پکار دي او دې مخکې بوتلل پکار دي چې سبا د خپل پاکستان نمایندګي کوي اجازت راکړئ د الله په امان
Thank you.